روجب په ختمېدو شي د اختر غمونه راشي چې روجب په ختمېدو شي د اختر غمونه راشي د بچو سیالي شروع شي ته نسته نه خبر نه وي بچي هر سه غواړي خو د پلار یې بی وسي وي بچي هر سه غواړي خو د پلار یې بی وسي وي یو بچی هم داس نه وي چې خفه مرور نه وي که پیزار بچی له اخلي نو جامې نیمګړې کېږي که پیزار بچی له اخلي نو جامې نیمګړې کېږي که دا دواړه ور اخلي نو پیسې د صادر نه وي د جنګلو سو اختر وي یو افسوس یو جړا وي د جنګلو سو اختر وي یو افسوس یو جړا وي د دوی هغه ورځ اختر وي کوم ورځ چې اختر نه وي.